د انیکاس میډیا درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. زه نور محمد نوریم او تاسو ته د مولانا بلخي هغه ارزښتناکه ویناوې چې په اوریدلو سره یې کولای شئ د ژوند له پرمختګونو او هوساینو برخمن شئ وړاندې کوم. موږ مولانا بلخي یوازې دومره پیژنو چې هغه یو صوفي او مولانا و، خو داسې نه ده. کچیرې موږ د هغه آثار مطالعه کړو نو په دې به پوه شو چې هغه په ډېره لوړه کچه متفکر او د ټولنې د مسایلو حل لارې هم راویستلې دي. که څه هم مولانا ډېر په زړه پورې خدمات او داسې شعرونه ټولنې ته وړاندې کړي چې د نړۍ تکړه متفکران ورته لا هم ګوته په غاښ دي، خو موږ یې په اړه ډېر کم پوهیږو. که د مولانا آثار مطالعه کړو نو موږ به ډېر ژر په دې پوه شو چې څنګه کولای شو د خپل ژوند چارې په سمه توګه مدیریت کړو، څو زموږ شاوخوا ټولنه هم زموږ د ژوند له کړو وړو خوند او ګټه واخلي. مولانا وایي چې په تلپاتې توګه راضي پاتې کېدل ښه نه وي، ځکه چې د پرمختګ لپاره یو څه اقداماتو او ناراضي کېدلو ته اړتیا ده. تاسو به د قانع کېدلو او راضي کېدلو په اړه ډېر څه اورېدلي وي، کېدای شي دا خبره تاسو ته یو څه عجبه ښکاره شي. راځئ چې د مولانا پر ژوند وغږیږو. مولانا په خپله زمانه کې هر څه درلودل. نوموړی هغه عالم او صوفي و چې په ټولنه کې قدر او درناوی درلود، په ټولنه کې ځانګړی ځای درلود، په سلګونه زده کوونکي درلودل او په ژوند کې ښه امکانات هم درلودل. مولانا د فلسفانو، عالمانو، فقهاو او نورو په ګډون هېڅ چا نشو راضي کولای. هغه په ډېرو علومو کې څېړنه وکړه خو هیڅ یو یې راضي نشو کړلی. که څه هم فلسفانو، فقهاو، علماو او نورو په مولانا څو ځله ډېرې هڅې وکړې څو هغه راضي کړي، خو په راضي کولو یې ونه توانېدل. مولانا د ځانګړي فکر خاوند او د خلکو هغه مسایل به یې حلول چې فقها، عالمان او فلسفان یې په حل کولو نه پوهېدل. په دې هم پوه شوی و چې د انسانانو پوهه دومره نه ده څو په دنیوي او اخروي مسایلو په بشپړه توګه برلاسي شي. مولانا وایي د قیامت تر ورځې به دا چې اختیار حقیقت دی او که قضا او قدر به انتها بحثونه وي، خو د انسانانو عقل به په بشپړه توګه پرې کار ونه کړي. مولانا زیاتوي که پر قضا او قدر هر څومره بحث وکړو نو داسې به وي لکه د یوې ګونۍ منځ چې تشوي او په سلګونه غوټې ولري. که موږ دا ټولې غوټې خلاصې کړو نو بیا هم ګونۍ تشه ده او هیڅ هم لاسته نه راځي. که په تاسو کې کوم څوک دا غوټې خلاصې کړي نو کېدای شي ویاړ به هم کوي چې دا غوټې خلاصې کړي دي، خو په اصل کې به یې هیڅ هم ترلاسه کړي نه وي. نو مهمه دا ده چې د غوټو په خلاصولو سره یو څه ترلاسه شي. مولانا دې پایلې ته ورسېد چې د فقهاو او فلسفانو په نړۍ کې هیڅکله هم سم ځواب ترلاسه کولای نه شي، نو باید داسې نړۍ جوړه کړلی شي چې دیوال او ور یې له عشق او مینې څخه جوړ شوی وي څو دا موضوعات حل شي. کله چې شمس تبریزي مولانا ته ورغی نو ورته یې وویل نور د دې حق نه لري چې کتاب ولولي، ځکه کتاب لوستل تا ته هیڅ ګټه هم نه کوي. شمس په مولانا باندې کتاب لوستل، ښوونکي ته ورتګ او حتی کلی ته کیناستل چې د صوفیانو رسم و په مولانا بند کړل. شمس مولانا ته وویل باید یوازې یو کار وکړي چې هغه د ځان خالی کول دي. تر اوسه دې هڅه کوله چې ځان ډک کړي، خو له دې وروسته باید ځان خالی کړي. هغه مولانا ته وویل باید داسې ځان خالی کړي لکه یو څوک چې رژیم نیسي څو هر هغه مضر اثرات یې چې په بدن کې دي خالی کړي. شمس مولانا ته توصیه وکړله او وی ویل په ډیر خوراک او په ډیر کتاب لوستلو تمرکز مه کوه. تا تر اوسه کتاب د دې لپاره لوست څو پوهه ترلاسه کړې او عالم شي، خو اوس ته کولی شي له کتاب لوستلو پرته عالم شي. شمس مولانا ته داسې لاره وښودله چې مولانا له کتاب لوستلو پرته ډیر څه زده کولای شول.
ګرانو دوستانو، مخکې له دې چې زموږ د خپرونې ادامه وګورئ، زموږ یوټیوب چینل لایک، سبسکرایب او خپل نظرونه مو موږ ته په کمنټ کې ولیکئ، ځکه چې ستاسو نظریات موږ ته ډیره وړتیا رابخښي. دوهم، هیڅکله هم د یوې تېروتنې لپاره ځان مه ملامتوه. په ټوله کې هر هغه څوک چې تېروتنه کوي نو ځان ډیر ملامتوي، ځان ځوروي او پښیماني کوي. خو مولانا وایي چې دا عادتونه د بدن ویجړونکي او بد وي. مولانا بلخي په دې باور دی چې هر انسان د داسې یو څه ترلاسه کولو هڅه کوي څو پایله یې مثبته وي. په ټوله کې دا حرکتونه د رڼا او روښانتیا جذبونکي کیدلی شي. کله ناکله دا حرکت مثبت او کله ناکله دا حرکات منفي تاثیرات لري، خو په ټوله کې موخه دا وي چې مثبت کار وکړي. هر هغه څوک چې یو کار کوي نو کله تېروتنه کوي او کله هم د یو څه په ترسره کولو سره پرمختګ کوي. که تېروتنه ونه شي نو هیڅکله به هم پرمختګ ونه وینو، ځکه چې موږ کولی شو له خپلو تېروتنو تجربې ترلاسه کړو. انسان هم د هغه ړوند اوښ په څیر دی چې خپل بار او وسایل نه ویني، هغه یوازې د کشش حس کوي او پر هماغې خوا ور روان وي. که چیرې انسانان د هر څه په پایله باندې پوهیدل نو پرمختګ به یې له لاسه ورکړی و. د بیلګې په توګه، که چیرې یو غویی په دې پوهیدلی چې د قصاب خواته یې روان کړی نو هیڅکله به هم په خپلو پښو د قصاب خواته تللی نه و. هغه خواړه چې غویی ته ورکول کېدل هیڅکله به یې هم نه خوړل. هیڅکله به هم غوا انسان ته اجازه ورکړې نه وه چې شیدې راولوشي. که چیرې یوه غوا یا غویی په دې پوهیدلی چې واښه د دې لپاره ورکول کېږي څو چاق شي او بیا ووژل شي، نو کله به یې دا خواړه خوړلی وای او ځان به یې پرې چاق کړی وای. نو دې ټولو ته په کتو زموږ ژوند د غفلت په ستنو ولاړ دی چې په راتلونکي یې نه پوهیږو. که چیرې انسانان په دې پوهیدلی چې د قضیې راتلونکی څه ډول دی نو هیڅکله به یې هم تېروتنه کړې نه وه. هیڅکله به هم دې ته اړ شوی نه و څو یوه تېروتنه وکړي او بیا له هغې تېروتنې یو څه زده کړي. مولانا بلخي په دې باور دی چې د انسانانو دنیوي موخه د پیسو او مال لاسته راوړل دي چې دولت ورته ویل کېږي. دو په فارسي کې منډې ته وایي، اولت یعنی وهل. که دا دواړه سره یو ځای شي نو دولت ترې جوړیږي. کله چې مال او دارایي ترلاسه کوئ نو لومړی باید منډې ووهئ او بیا لت یعنی وهل وخورئ. لومړی باید منډې ووهئ او بیا وهل وخورئ او بیا د مرګ تر خولې ځان ورسوئ او دنیا پرېږدئ. که انسان په دې ځان پوهولی چې د حرامې دنیا پایله عذاب او نورې ستړیاوې دي، نو هیڅکله به یې هم د پیسو، مال او دارایي هڅه کړې نه وای. مولانا وایي کیسه په یو ځای ته رسیدلو او پښیمانتیا نه بشپړیږي، بلکې پښیماني پخپله د یو غم ملتیا کوي او انسان ته په پښیمانۍ غم او درد رسیږي چې دا کار بیا پخپله د یوې بلې تېروتنې پیلامه ده. د تېروتنې پایله پښیماني ده او پښیماني بیا درد او غم له ځانه سره لري، چې دا دواړه انسان ته ډیره سخته ضربه ورکوي. په دې سره انسان له پښیمانۍ او تېروتنې سره عادتېږي چې نیم عمر یې په تېروتنو او نیم عمر یې په پښیمانۍ تېرېږي او ورځ تر بلې کمزوری کېږي. مولانا موږ ته توصیه کوي چې د پښیمانۍ د شوم څرخ رسۍ باید خوشی کړو. د تېروتنې بنسټ په دې ولاړ دی چې انسان تېروتنه وکړي او له هغې وروسته سم قدم واخلي څو دنیوي او اخروي پرمختګ ولري. د تېروتنې څرخ باید دومره تکرار شي څو انسان سمه لاره وموندلی شي، څو بشپړه پوهه ترلاسه کړلی شي. ګرانو دوستانو، نړۍ مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړله. تر بیا مو په لوی او بخښونکي خدای سپارو. الله پامان.